السلام علیکم سلام نه پس زدا خبره کوم ناصر خان جانا وسه کار دې رورا ناصر خان جانا چې مخو ما خو چې کوم دې ساده حالات وقتل نو زکه زپ دا بے سور او دا دغه شو ما کنا کار دا د رورا چې تدا نخره پرې دوا تدا نخره زکه پرې دوا چې ته ځان ته ځوان وې ځوان او ځان دې په شرمون و شرماو او پښتون وې وروره د دیر د علاقې وروره ما ته پته ولګېده چې ته د دیر علاقې او وروره چې کوم ده د سکاو کا دیر خان جان وروره دا خبره دا کارونه دې نه منم چې وروره کله سرخی لګاو او کله یو کار کاو او کله بل کار کاو ځان پښتونو کې حساب کا او پښتانه چې کوم ده مشرموا مشرموا زه مشرموا ګوره قسم په خوله چې یو پیر ملوارین درکو او قابل پیر مې در پکې دا نه اخلولي دا کنه نو قسم په خوله ګالي چې دیوړو ما واغه د درګې نر نر د قطه دی گزارم نه هی په پټ نه نه هی لا ناصر جانا نہ ہیپی برڈے رورا خبر دادا جانا دس کار دے کن چاہ سڑے خر کو ندرے ضرور روپے آخلی ہیپی پڈ دے اور ادرے ضرور روپے آخلی منګو پښتانی او منګو خیر ده پښتون ده خو تا پښتو چې کم ده